बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुंगा ICT स्टार्ट कड़े हो पावे के यो ढेर ज़रूरी कंसेप्ट या टॉपिक थे। मुंग सर गोरा दुआ किस्म सिस्टम दी यो डेटाबेस सिस्टम दी यो मैनेजमेंट इंफॉर्मेशन सिस्टम MIS चकुम तमुंग येयू MIS कलम च डेवलप कीगी नो दा पर प्री डेवलपमेंट स्टेप्स वी स्टेजेस वी اول دا چې موږ سره کوېسچن دا پیداویږي چې یو منیجمنٹ انفارمیشن سیستم چې کله ډیولپ کیږي نو دغه ضرورت څه محسوس کیږي وای وی نیډ ټو ډیولپ MIS یا منیجمنٹ سافټویر انفارمیشن سیستم نو منیجمنٹ انفارمیشن سیستم موږ سره اصل کې یو سیستمیټک ډیولپمنٹ لایف سایکل د چه شي لپاره وي د یو سافټویر ډیولپمنٹ لپاره وي د موږ سره کوېسچن دلته دا پیداویدای شي چې موږ سره د سافټویر ډیولپمنٹ لایف سایکل یا SDLC څه امپورټنس دی د انفارمیشن سیستم په ډیولپمنٹ کې دویم کوېسچن موږ سره دا پیداویدای شي چې سافټویر ډیولپمنٹ لایف سایکل دا یو فیز وایز موږ سره یو سیستم ډیولپمنٹ پروسس دی چې په دغه کې ډیفرنٹ فیزز دي نو هغه کوم فیزز دي په هغه کې موږ سره سیستم پلانینګ فیزیبیلیټي سټډي سیستم انالیسیس ریکوایرمنٹ انجینیرینګ سیستم ډیزاین په سیستم ډیزاین کې بیا فردر موږ سره الګوریتمز فلو چارت سوډو کوډ دنه بعد بیا موږ سره چې کله لاجیکل ډیزاینینګ اصل کې سیستم ډیزاین موږ سره لاجیکل ډیزاین دی دغه لاجیکل ډیزاین چې کله موږ فزیکل ډیزاینینګ لپاره موږ بیا یو سپیسیفیک پلیټ فارم یوز کوو دغه لپاره موږ څه سپیسیفیک پروګرامینګ لینګویج استعمالوو کله چې پروګرامینګ لینګویج کې څه ډیولپمنٹ وشي نو دغه ډیولپمنٹ نه بعد موږ بیا دغه ټیسټینګ ویریفیکیشن کو که موږ سره په ټیسټینګ پیس کې دا چې کوم ډیلیوریبل پروجیکټ ډیلیور شوی دی دغه ویریفیکیشن ان د فارم آف ډیلیوري وشولو مطلب دا چې د کوم مقصد دپاره جوړ شوی او هغه کار په کېدلو نو بیا موږ سره دا چې کوم ډیلیوریبل کوم موږ سره وړوکی یا مطلب یو کمپلیټ انفارمیشن سیستم راشي نو دغه ډیپلایمنټ راشي ډیپلایمنټ ته موږ امپلیمنټیشن هم یایو او د امپلیمنټیشن نه بعد کله چې یو سافټویر امپلیمنټ شي نو د ډیولپر یا د کمپلیټ سافټویر ډیولپمنٹ لایف سایکل یو انتهایی امپورټنټ هغه دی چې تاسو سره د دغه د مینټیننس لپاره سپورټ شته که نه نو دا موږ سره یو فیز دی چې په دغه کې د موږ د سافټویر کې چې کوم بګز راشي کوم ایشوز راشي امپلیمنټیشن پیز نه بعد ډیپلایمنټ پیز نه بعد یا ډیټیکشن نه بعد موږ چې کوو هغه مطلب کوم پرابلم چې وي هغه پرابلم لري کال نو دا موږ سره د مینټیننس یا د سپورټ ولا چې کوم سټیج دی یا پیز دی په دغه پیز کې کیږي کوېسچن اولنی کوېسچن چې موږ په سټارټ کې ویل چې why we need to develop an information system کوېسچن دا هم جوړېدی شي چې why we need to develop an MIS management information system نو دغه لپاره کوېسچن دا دی چې let's we want to start with some illustration and some consideration for example let's consider the following scenario in the following scenario there are different pupils which has shoppings in a stores and has no automatic system on cashier counter. All the items from the customer basket are need to be written on the paper receipt by hand and amount is calculated manually using calculator. What do you think about what is the problem here? So if we consider them तो हमें यहाँ पर हमें जो मेन इशू है जो मेन प्रॉब्लम है इसमें जो मसला है वो मसला क्या है कि मैनुअली लिकाई करना लिकल कड़ल बया दना बाद दना मतलब कैलकुलेशन कड़ल द टाइम कंज्यूमिंग प्रोसेस दे उस कमुंग राशु लेट टेक्स अनदर एग्जांपल डेवलपिंग इंफॉर्मेशन सिस्टम सेम अगर हम कंसिडर करें एक शॉपिंग स्टोर को जहाँ पर हमारे पास एक ऑटोमेटेड सॉफ्टवेयर है कैशियर काउंटर पर जब हम बास्केट को जिसमें हम सामान रखते हैं उसको वहाँ पर लाते हैं तो ऑटोमेटिकली वहाँ पर ऑलरेडी बारकोड की फॉर्म में जो प्राइस है वो उससे एक रिसिप्ट जनरेट करके प्राइस रिकॉर्ड करके इंफॉर्मेशन सिस्टम को वो फीड करते हैं तो आप कंसिडर कर ले कि एफिशिएंसी कौन सी सिस्टम में ज़्यादा होगी इस पहले वाले सिस्टम में या इस दूसरे वाले सिस्टम में तो ज़ाहिरी बात है आप सब की जवाब यही होगी कि जो दूसरी एग्जांपल है जिसमें हम मशीन यूज़ करते हैं जिसमें हम मैनेजमेंट इंफॉर्मेशन सिस्टम यूज़ करते हैं या जिसमें हम सिंपली इंफॉर्मेशन सिस्टम यूज़ करते हैं जिसमें हम डिवाइसेस यूज़ करते हैं जो ऑटोमेटिकली मशीन की बेस पे
پروسیسنگ کر کے ہمیں ریسپٹ جنریٹ کرتا ہے تو اس کی جو پرفارمنس ہے وہ ضروری بات ہے کمپیئر کر کے پہلی والی سسٹم سے بہت زیادہ اچھی ہوگی. تو اسی طرح ویڈیو دیکھنے کے لیے ہمارے جو یوٹیوب چینل ہے پروفیسر عبدالناصر کے نام سے اور ٹک ٹاک پہ پروفیسر عبدالناصر کے نام سے کائنڈلی آپ دونوں چینلز کو سبسکرائب کر لے، فالو کر لے اور ہماری جو ویڈیو اس کو شیئر کر کے ریپوسٹ کر دے. جزاک اللہ خیر.